حادثې شولې راپېښې د اکرام سره محترم اکرام الله ګران صاحب ته خواست دی چې هغوی تشریف راوړي او خپل غزل تاسو ته واوري. اکرام الله ګران صاحب. السلام علیکم جی. دا مشرانو دا بد نتیجې چې په اخره کې راوتی شي نو ټول خلکو سرونه هم ګنګه شي او مشران هم سرونه ګنګه شي. خو دا ډېره مننه ډېره ځکه چې د ظلمو وخت دی او پکار دا دی چې ظلمي رامخکې شي. زه به د زوړ غزل نه یو مخکې یو شعر ووایم چې مونږه د زړونو آینو کې چې خپل ځان لټوو، مونږه د زړونو آینو کې چې خپل ځان لټوو، شرمخان ډېر دي انسانان مو په نظر نه راځي. مونږه د زړونو آینو کې چې خپل ځان لټوو، شرمخان ډېر دي انسانان مو په نظر نه راځي. او دا زوړ غزل به وایم چې په واورو دا رڼا ورته لګوو په واورو اور لګوو یخه مو جذبه نه کړله، په واورو اور لګوو یخه مو جذبه نه کړله، مونږ د رڼا خلکو په ځان را خواره شپه نه کړله، په واورو اور لګوو یخه مو جذبه نه کړله، مونږ د رڼا خلکو په ځان را خواره شپه نه کړله. او د محبت د قتل بیه له قربانه خیږي، د محبت د قتل بیه له قربانه خیږي، مونږه د داسې شیخ په خوله باندې توبه نه کړله. د محبت د قتل بیه له قربانه خیږي، مونږه د داسې شیخ په خوله باندې توبه نه کړله. او چې مو د زړه تارونه چیړي نو سلګی پورته کړي، چې مو د زړه تارونه چیړي نو سلګی پورته کړي، د وخت د ساز ګوتو په یو هنرنامه نه کړله، چې مو د زړه تارونه چیړي نو سلګی پورته کړي، د وخت د ساز ګوتو په یو هنرنامه نه کړله. او مونږه خواږه ویشو د خلکو نه تراخه ټولوو، مونږه خواږه ویشو د خلکو نه تراخه ټولوو، مونږ د روزګار په سپوره ژبه خوله خوږه نه کړله، مونږه خواږه ویشو د خلکو نه تراخه ټولوو، مونږ د روزګار په سپوره ژبه خوله خوږه نه کړله. او مونږه د ژوند د خوشبیو په تکل رک لیوني، مونږه د ژوند د خوشبیو په تکل رک لیوني، مونږه د زلفو په سایه کې سازمه نه کړله. مونږه د ژوند د خوشبیو په تکل رک لیوني، مونږه د ګل په تورې خپله سادمه نه کړله. بل کړی کړی د پیرزوینې ستا د ښو بدو، کړی کړی د پیرزوینې ستا د ښو بدو، د دې زنځیر مو چرته ماته سلسله نه کړله، کړی کړی د پیرزوینې ستا د ښو بدو، د دې زنځیر مو چرته ماته سلسله نه کړله. او ماسره چې مونږه د یو بل نه جدا نشو تر عمره عمره، مونږه د یو بل نه جدا نشو تر عمره عمره، بیا مو هم ګرانه د حالاتو جبدله نه کړله. مونږه د یو بل نه جدا نشو تر عمره عمره، بیا مو هم ګرانه د حالاتو جبدله نه کړله. په واورو اور لګوو یخه مو جذبه نه کړله، مونږ د رڼا خلکو په ځان را خوره شپه نه کړله. والسلام. دا ډېر ګران اکرام الله ګران صاحب و چې زه کوم شاعر را بلم د هغه د پروګرام سره د مینې پته به شاید تاسو ته ولګي چې هغه 12 غنټې پیدل سفر کړی دی او خپل د مصیبتونو نه او د هغې نه ځان راوښکلی دی، نو نور هغه سره تعارف محتاجه نه دی، تاسو ټول به یې وپېژنئ.
نو زه بلنه ورکوم محترم افضل شوق صاحب ته د بلوچستان کوټې نه چې هغه راشي او ستاسو په مخ کې خپل کلام واوري. ستاسو په اجازه نظم دی د شیطان برای ذیلی عنوان دی د آدم بابا ماته لخوب څنګه چې راپاسي نو میژیانو پسیر لخوب څنګه چې راپاسي نو میژیانو پسیر لشمیره وتی خپل مسیانو په لیدو مسکی شي او زړه یې وغواړي چې رب ته سجده وکړي خو کله چې سر ټیټول وغواړي په فخر څنګه نو تناوزمه خنداګان یې پردې د غوږو وشلوي داسې ناببره چې په مات زړه بیرته و اولادې ته د حابیل او د کابل ورګوري چا چې تر خپلو د یو بل په ضد لمسیان د ابلیس وی کښېنولي په اوږو باندې په ډېر ویاړ داسي چې د سپینجري آدم ژبه شي په خولې کې شله ځکه خو واړوي اسمان په لور نمناکې سترګې او پر سلګیانو د بڼو پر رب تسلیم کړي ماته د لوی الله په ګواهی کې د شیطان مخې ته. بل نظم دی تاوانی سودا ما چې د چا په اوږو باندې څیره وکرله ما چې د چا په اوږو باندې څیره وکرله هغې په ځای د موسېدو ناڅاپه راته غاښونه د چیچلو وروسته له ډېره خشمه د وحشت نوکرې داسې زما په مخ را جګې کړې چې په هنداره کې لا هم وزان ته لکه پرېدی ګوته په غاښ یم اوس. اخري نظم دی د یوې ټپې مصره ده اوله یار مې هندو زه مسلمان یم که څه هم ستا له جنمي عقیدې یمه منکر که څه هم ستا له جنمي عقیدې یمه منکر او نه په دې یقین لرمه چې د ژوند ونې به په رژېدلو څانګو بیا بیا د ګلونو رنګه په هر سپرلي کې غوړوي را غوړوي سرونه خو بیا مې هم دا مسلمان غوندې زړګی دی چې تل لکه مندر ځان کې دننه بګوانان د کاڼو خوندي په دغه نیت ساتي چې ګنې ته به یو ورځ ورته راپېښه د پوجا په غرض وکړې لیلا. والسلام. دا محترم افضل شوق صاحب یار مې هندو زه مسلمان یم د یار د پاره درم سال جارو کومه او دې نه پس راغواړم خپل ډېر محترم شاعر چې د کراچۍ نه راغلی ریاض تسنیم صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي او خپل کلام تاسو ته واوري. نه مو ملکونه غوښته نه مو جاګیرونه غوښته نه مو ملکونه غوښته نه مو جاګیرونه غوښته بس د نازکو مهوشانو نه مو زړونه غوښته.